زه لارګل مومن مساخل په میټه کې د ملکانی و سیدون کې او په کومه په یا په سما کوټ معلومات تاسو ته وړاندې کوم. مقصد مې هرګې زمدانه دی چې چاته پته نشته خو بیا هم یادوله ښایي. زمونږ مومن دی جنسي چې اوس زیله ده مشرق ته یې ملکنډ او پېښور دي، شمال ته یې باجوړ دی، مغرب ته یې کنړ او سنګرهار دی، او جنوب ته یې د کابل سیند او دره خیبر ده. زمونږ علاقه درې ډویژنه ده چې کبن ډویژن، غلنۍ ډویژن او بهای ډویژن، او اته تحصیل ده. تحصیل کبن، تحصیل پنډیلۍ، تحصیل علمزی، تحصیل پلانګو غار، تحصیل امبار، تحصیل سپه ساپه، او تحصیل خویزه، او تحصیل بیزه. زمونږ په علاقه کې شپږ غټ قومه اوسېږي چې ترکزی، علمزی، خویزی، بیزی، تمانخیل، ساپی او شینواری. زمونږ علاقه زیاده تر غریزه ده او للمی ده، بعضې د چینو اوبه او د کویان اوبه هم لري، بعضې خوړونه رود هم لري. چې بارانونه یې نو ښه غنم، وربشې، جوار او شړشم کوي. د علاقې لوړ غرونه یې لزه او د شمشا او د تیمور غر دی، چې تیمور غر په انبار کې دی، او د ایلازه او د شمشا غر په تحصیل بیجه کې دی. زمونږ علاقې ته تلې لارې تله لویه لار د ډیری شوقدر نه شروع کیږي، او په پیر قلعه او کون، غلنۍ، ناقی، قندارو، لکړو او په محمد ګډ تیریږي، او په ناوګۍ کې باجوړ ته داخلیږي. زمونږ د علاقې د شمالي خوا لارې چې پړانګو غار ته د ډیری شوقدر نه، د تنګینه او د پلې نه لارې چې، او پنډیلۍ ته او امبار ته په کړپی غرونو کې چې د پېښور د طرف نه ځي په ښي لاس، پنډیلۍ ته، دانشکول ته، امبار ته، انځری ته، څاګي ته، او د ویزو ته، او بیا په محمدګډ کې د لویې لارې سره ملاویږي. هم د دې لویې لار په بر سر کې په مخ مقابله باندې ساپو چیناری ته، چمرکنډ ته، سوران ته، غلمشا ته، سړې خوا ته، اومیټۍ درې ته ځي، چې د سړې خوا لارې د بیدمنۍ په کنډه واوړي، او په بهای کې د جنوبي سړک سره ملاویږي، او د میټۍ لارې د شونکړۍ په کنډه واوړي، او د شونکړۍ په خوړ کې په بار آباد کې د کونړ سیند سره ملاویږي، او د چمرکنډ او د شیخ بابا لارې په نواپا سوړي، او د ناوې په خوړ کې په دنیا کې د کونړ سیند سره ملاویږي. زمونږ د علاقې شمالي لارې، جنوبي لارې، جنوبي لاره د پیر قلعه نه میچنۍ ته ورسک ډیم ته ځي، او میچنۍ چې ډېر ځمکه یې د کابل د سیند نه لاندې ده، او ډېر ښه فصلونه کوي. او بله جنوبي لاره په ګنداو کې په چپ لاس تاویږي، د خاپخ په کنډه واوړي خویزو ته، او بیا د خویزو نه د بیزو خاورې ته اوړي، چې دغلته تې بیا سپینکي تنګي ته، بیدمنۍ ته، او شمشا ته، مامازو ته، او درې ته، او کوډاخیلو او تمرخیلو ته لارې د وشلۍ په کنډه واوړي، د گوشتي او کامې کورې ځي. زمونږ د علاقې خوړونه د مغرب نه مشرق ته بهیږي، او د شمالي خوړې د ناوګۍ نه راوځي محمدګډ ته، او د محمدګډ کې ورسره د شیخ بابا او د سوران خوړ ملګری کیږي. د ویزو او څاګي او انځري، او بیا ورسره د امبار خوړونه ملګري کیږي، د امبار خوړ، د دانشکول خوړ سره بیا د امبار نه لاندې ملاویږي. مرکزي خوړ د ایلازیا د شمال نه شروع کیږي، د میټۍ درې نه، او په غلمشا را تاریږي، او په غلمشا کې ورسره د سړې خوا خوړ ملګری کیږي، او د ساپو په خاوره کې بیا دانشکول ته راوځي، او د خویزو د خوړ سره ملګری کیږي. د خویزو خوړ د ایلازیا د مغرب نه شروع کیږي، د غوز درې نه، او په بهای کې ورسره بیا د کوډاخیلو خوړ، د تمرخیلو، او د مامازو، او د شمشا، او د بیدمنۍ خوړونه ملګری کیږي، او د خویزو په خاوره کې غازی بیک ته،
او د غازی بیک نه بیا دانش کول ته او بیا دا د انبار د سین سمرګي خړ سمرګي کیږي او د سواد سین ته ورزيږي د پندېلې خړ د دواړه خړونه په پندېلې ډیم کې تلويږي او بیا د پندېلې نه راکته په غرونو کې د مومن ډیم سره نږدې د سواد سین ته لويږي د ګنداو خړ د کاپک کانډونه شروع کیږي ګنداو او غلنې او بیا د کړپې په غرونو کې ایک ون ته راځي او دوه درې ډیم هم پې تړلې شوې دي په آخر کې د کمی پیشي بخښنه غواړم او دا مختصر شانتي معلومات تاسو ته ما وړاندې کړو سلام.